بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم قدر من دغه د کوټی صدات الله یتیمون دی یا کونډه دو د فیروز بای الله دی نه مو ویډیو کړی و د کوټی صدات استه تین کې دی د ټټی چاوک او دی ته سه امداد روغله ده هغه امداد د پرمې دی ار غوښتې دی مول چا هغه دی ته هینډ اوور کو دغه قدر من دغه 10,000 روپۍ یو کا ستر لاجلې دی اغنا علاوہ داغا چکی میں بھی داغا 5, 6, 7, 8, 9, 500, 600, 700, 800 روپے دی اغنا علاوہ داغا 2,000 روپے دی اغنا علاوہ داغا 1,000 روپے دی دایا 1,000 روپے دی دایا 1,000 روپے دی دا 500 روپے دی او داغا 150 روپے دی نو داغا ٹوٹل تقریباً ٹولے 25,450 روپے دی خیر کے پنزویش ذرا او سالر نیم سوا روپے پیے کسونے تر لجل یہ دی او دا ویا اوتا کوا او تو ہو علا دا خیر او کوا کے نولا دے والی دو اے ورے روی نے کامی میں دو اے گے استناوائیں او چیرے سزا خمدار پوش اے گے لو جا کاؤں شا شا اے حالات یا باد لارے پاکا خدا دگے بادالے دگے تیمون بادالے پاکا خدا ویر کے ازڑے ماں کے خوش پاکا خدا سباب یہ جوڑ کے دارے لیر یا نارا با یا لائے دگے تیمون بادالے ویر کے خدا چدہ دی سمر گو امداد سرکڑا دے دگے امداد بادالے ویر کے پاکا خدا یا لارا بائے ساما کے پاکا خدا یا یا اللہ نیرے پزڑے ماں کے خوش پاکا خدا چے سمورا دین آرمون دین ہے پاکا خدا تیے پیرا کے چے دیے دغے تیمونے سارا امداد ہو کو امین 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 جزاک اللہ اللہ پاک تا دا ٹولے دا ہوئے کابیلے کو باس چے دا کابیلے شی بے نیرا زمین چے ستا کلیپ نشتا دا او قدر من دا گا یا تیمون چے دا مو سارا نوستی آرویدلی میدا دی دے نبی علیہ السلام دے خلے مبارک حدیث شریف تا چې د یتیم په سر باندې چې لوس تیرې شي او په هغې لوندې سمره ویشتون روشي د هغې ویشتونې همرا بروبار الله پاک نیکي او تلی کي نو چې چیرې یتیم په لیار دیر شي په کلي وطن شه یتیم وي که نیره نه شه څه ورسره کوئ یا کم از کم په د سر باندې لوس خو تیروی شي خوږه خبره ریغه خبره ریغ سلوک خو ورسره کوئ شي نو دا په میشتو سے باندې لازمه ده چې که دای الله پاک یتیم کړه دایا څه داسې نه ده چې مو الله پاک ته ویلی دی چې یاره مو ما یتیم کا واو دا یتیم کا نو دا د الله پاک په خزونه شه دی یار شای چونکه زی یتیم یو خو بهر حل دی خو دی وړی کی وړکی نو دا سه چې چیرې وړی کا وی یتیم وی خور غریب وی په سارے بندې لوست رہیه امداد یو سره کوي خو چې امداد نشي کوي به خوجه خبره خمه او تا کوي تو سره ډیره مهرباني او سلام.